خیرخوا صاحب که د روانو مذاکرات په اړه لنډ معلومات راکړئ چې څنګه روان دي او اوس فلحال پر کوم موضوع باندې بحث روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله ښه دي، مذاکرات کې پیشرفت لرو او مخته روان دي، خبرې ښې دي او په الحال چې دي پر هغه جزئیاتو د دغه دوو موضوعاتو پر هغه جزئیاتو باندې غیرو چې هغه آینده دپاره زموږ ته په د تطبیق په وخت کې مخته راځي او د هغوی حل کول د اوس څه لازمو دپاره مفید او ګټور دي چې بیا په آینده کې زموږ دپاره په هغه کې ستونزه نه وي. د دغه اتم پړاو مذاکرات به تر څو پورې دوام وکړي؟ تر سبا پورې موږ لا وعده لرو، سبا به هم انشاءالله جریان لري. نو ګورو به که داسې یو جزئي شی پاتې سو، کېدی شي د سبا نه معلومېږي چې د بل سبا ته به یا موږ بیا وکولی شو چې بیا اکثره کښینو او که به سبا هغه خاتمه ومومي، خو ګورو هلته د اوزانه معلومېږي کوم کار خلاص کړي، شاید بیا ضرورت پاتې نه شي د دغه پیل حاله د کوم موضوع چې موږ باندې پر هغه باندې بحث کړو پر کومو جزئیاتو، او که داسې و چې جزئیات خلاص وله نو به سبا انشاءالله بیا خلاص وي، اختره روان دی، اختره وروسته به وي. بیا ستاسو مطلب دا دی چې مذاکرات به ټول ختم شي، یعنی دغه تاسو به توافقنامې ته ورسېږي؟ هغه جزئیات چې د دغه دوو موضوعاتو سره تړلي وه چې هغه تقریبا اوس دغه اوسني ټیمونه ورباندې ناست وه، احتمال لري چې هغه جزئیات خلاص شي د راتلونکي پړاو دپاره او احتمال لري چې څه پاتې شي. ما په دې وجه وویل چې احتمالي دي، ځکه کله کله سړي تخمین د یو شي وکړي خو هغه په هغه وخت کې ونه شي. خلیلزاد به بیا راځي دلته قطر ته ستاسو سره د لیدو دپاره؟ فکر نه کوم چې اوس د اختر نه مخکې راوګرځي، ځکه چې اوس اختر رالی. د اختر وروسته راځي؟ بلې هو. بیا به مذاکرات دوام کوي د اختر وروسته؟ بلې هو، دا خو به جریان لري تر څو پورې چې انتها ته رسېږي. د مسله ستاسو امریکایانو ترمنځ د توافقنامې د لاسلیک کېدو مراحل به څه وي؟ چې کله د دغه دوو موضوعاتو د جزئیاتو نه فارغه سو او هغه ټولې تکمیل شوې، بیا به انشاءالله شاهدان راغوښتل کېږي، په هغه مختلف ملکونه وي، په هغه کې کېدای شي د ملل متحد خلک، د اسلامي کانفرانس خلک او د ګاونډیانو هیوادونو هغې استازي هم د شاهدانو په توګه باندې هلته حضور ولري، او پر دغه باندې د دستخطو د امضا کولو وروسته به بیا په نورو موضوعاتو باندې آینده دپاره لکه د افغاني مذاکرات بیا به هغه ته بیا ورګرځو انشاءالله.